ګرانو درنو محترمو اوریدونکو دا بدله چې مونږ ډکو دا د ظاهر محمد په فرمایش ډکېږي. نن مونږ په مردان کې د معراج په ځای کې ډکو رباب ته معراج او باجې ته نادر دکړې ته ګل او تمل ته وحید خرکار. आवाज د جلیل شبنم دی. دکان پتا جلیل شبنم میوزک سنٹر وحید پلازا نوخار صدر. فرمائش کون کی شان علی ظاہر محمد اور گل زمان ماجد. दो यारान बम है पलवी जबानी मां दीर खुशाल मिख पलवी जबानी मां ओ सुख बकबरता मिस्र गुलु नराउडिनो जड़ा बसम हूँ बलवी ज़बानी मां जोड़ता सबकुननो ओ د چا خلق کې بکنزل وی زبانی ما او سوق ما پس د زړه د تا و جاړي خدایا او پوجړه کې خوب چل وی زبانی ما حجب نمبور کوٹ لوی تیاد وینو او دا دنیا حال ببدلوی زبانی ما د مردان دے او گنبل ډیر دے مشهور اور خوایا دیگنو او کلی خلق پختان پکیو سیگنو کی سلورا
ګرځېدلی پکې یم لور په لور او یو محله د تاس خیلو پکې شته ده او چې خلک خو نران او ډېر ښایسته ده او شل پنځه ویشت کاله وړاندې په دې چمچمه او یو سړی به اوسېده ښه بنیادمه او نوم د دغې سړي و سربلند خان او چې پیشه یې زمینداري وه په جهان رب ورکړي وو اخلاق ورله ښایسته نو او خوږه ژبه چلوله بې پسته نر سړی او مېلمه دوست په کلي چام کې سربلند ځکه یادېږي په عالم کې څلور لوڼه دوه زامن د سربلندو او چې ګپونه ورسره به یې د خوندو او د بچو سره یې مینه محبت ما او سربلند دپاره خپل کور په جنتو مشر ځای و دلسوز خبر کزانا او کشر و پنام صاحب زمانا او خل و صاحب زمان خبو یارانو ډیر نیاز بینو په همزولو باندې ګرانو مور او پلار به ورسره کوله مینا موده داسې تېرېدله برنګینه او شپې او ورځې تېرېدې په داسې شانو چې د دریو کالونو شو صاحب زمان یا قربان شلو وفاتا او بد بچو باندې شولو ملاقاتا او یتیمانی والا پات شپکور کو تیر دغما ور پسی جڑی دل شور کی مور کند شوا په مرګ د پلار غریبه هېڅوک تېښته کولی نشي د نصیبه دې نه وروستو چې دلسو شو دومره لویه چې په خبر باندې لږ لږ شلو پویه دغه وخت کې مور داخل کو په هسکوله خیال داو چې دلسوز نه ګرځي فضوله صاحب زمانو کو انکار د مدرسینو ویلې هسې د مور نه لږوم پیسینو نو په دې وجه یې د سکول نه وکړو انکار بې تعلیمه شلو پاتې زمیندار
د دواړو ورونو د مور کولو ښه تعظیمو نو دی شو پاتې د لسوس کولو و تعلیمو او صاحب زمان په ګرځېدو صفا سوترنو ښه روانه وه د رونو ګزارنو او د لسوس کول ته به روان شولو سهره تیرو دی عمر په شان د مازدیګرو او لنډه دا ده چې باز کو شپاړسم او خپلو خپو باندې چې ودرېدو محکمه خوشاله پاغه روزه او د پسکول کې با کوله نوکرینو ښه ډیوټي ورلا ملو شو سرکارینو او ورله کوله غمخواه د صاحب زمانه د غزوان ځوان ورور ولا یو دوستانه کې هدباري ونو د غیرت ځای کې اول زوی د زمریو رب ورکړی و برکت و شان شوکت او کلی چمکې بي هر چا کولو عزت تماچی هاچولی با وطرخت گرزیدو صفا ستر با هر طرف دا او پنځه وخت بي کولو منځو دسو او خو بهادرو په ځوانۍ کې دغه کسو او د جواب هیڅوک نو پټول کړي دشمنان په ډاډاتلو ترې دم خطرینو او که هر څومره یې صفت کومه کم دی نو دروغ نه دی ټول خبر ترېنه علم دی نو یو هلک باندې مین شو دغه وخت محبت یې ورسره و زړه کې سخت نوم یې و ظاهر محمد دی د ګنبتو ورسره د صاحب زمان چې محبت نو هغه هم د یارۍ ورکړو نور له لاسه نو دوستان دواړه د یو بل چې جوړ شو خاصو نو په یو بل باندې مینو دغه دواړه لکه روڼه شو یو بل سره تر غاړه صاحب زمان به دوست ګڼلو لکه رور نو ځان سره یې ګرځولو لور په لور نو د خپل ورور په شانېدو کو د عزتو
نو د جلبی ایوبا وای محبتو او د خپل رور بشاری کو د عزت او عزت او د جلبی ایوبا وای محبتو دسیدک مینا نه پټیږي نوې او چې نوی غل د یار سره دې څنګ کې زینا یا زما دسیدک جانان شته نو زه د دنیا په خپلو خاورې حالومه مال درور په شانتي خوب دسیدک یار زکه پسند کې ګرځوما چې در غلی مینا کې نوی ایوب څنګه وو جهان بیا نوینا نو دواړه وکړو خلوزونه د یارینو او تیو بل په ژوندون نه هیرینو نه تر مرګه وو یو بل نه جدا کېږي نو او که هر څومره کړاوونه ورپېښېږي نو نه بې لالچه د دې دواړو دوستانه وه او چې حیرانه یې یارۍ ته زمانه وه نو هم یې مور ظاهر محمد به زوی ګڼلو نو صاحب زمان سره جوړه به ګرځېدلو نو چې هر خواته زیر محمد به ورسره و نو هدباري دا ملګری ښه کره و نو د یو بل نه ډوډۍ نو خوړه بغیر نو محبت یې دومره و په یو بل ډېر هم پړدی د یو بل نه کړله ماته نو ښکلی وختو خبرون دي د حالاته نو دغه وخت وکړه کېږدن صاحب زمانه نو د تره لوري وکړه خپل خاندانو نو د تره نوم یې شعر یادېږي هم مسخر شو نو خوشحالی کی دغه کار پورا تر سر شو نو ژوندون داسې منزل کولو د مرګ لور ته یوه ورځ صاحب زمانې خپل ورور ته نو ویلې کومه ګل لالا یوه خبره زړه کې سوچ ور باندې وکړه ښکته بره نو کور په کلي کې تنګ شوی دی په مونږه نو ګزاره به پکې نوره کوو څنګه که دې خوښه وي بهر جوړوو کوره دل رانا ګرانېږي دلته نور او لنډه دا دوی بار کړي ندیره او کورې خوا کې ورله جوړ کو خکره او کورې خوا کې ښکلی جوړ کو ورسره او دغه ځای د مشهور په تورو لارو او ځان له کورې پکې جوړ کړو مزیدارو
هلته یو وړله د کلي کور نه کډه اوسېدل بنو د خلکو نه په ډډه نو کلي کې په سفید هر ښکلو ځایونو نو دا سفید اوسه که د خپل تر ژوینو نو دواړه رونه اوسېدل به خو خوشحال نو خود رانه به په نظر راتلو دنیا له نو کلي کې به یې کېدلو ډېر عزتو نو ورسره د خلکو زیاته محبتو یو ورځ ولیدل سوچ چې زما وروره اوس واده درلا کوم خوښي لا ګوره بیا ویل صاحب زمان چې نه لالانو هو تی مشر نو اول نمبر دستا مشر نو حول پکار دیتا لا کتالا خید بیا کور بسی کبھی تمالا او یارو سینڈا گئی کہ اوشور پیک دنا او دا دل سود حرمان پورشننو نو یوم یاس پس بیا وشونی بادنو نو بخراوی شو د دل سوس پکی ودنو سیب زمانی خپل وکو انتظامو نو ډولې راغله د ډاګۍ نه په دومدامو او خپه ډمډم واده وشو زما وروره چې دوستانو راغلي د هر لوره او د واده نه وروستو میاشت شوه یوه تېره او شوه خرابه رور ولې د دواړو ډېره او جنگ جګړې به کولې مدامه نو بنیتي شوه ټول خراب شو پروګرام نورونه دواړه د یو بل نه شمارنو د یو بل نیټه کېدلي وو په زړنو نو مور غریبي ورله ډېر کو نصیحتو لیکن نه منلو دوی د دې مینتو مور غریبي به یې ځان سره جړلو یوه ورځ یې ورله داسې وویلو دیوال وهئ چې نه کوئ جنګونه د یو بل سره مو نه لګي مخوره او دیوال وهئ په منځ کې ښه د کوره او د کوره او د کوره او که منئ مې شو جدا یو بل نه نوره لیکن دواړه به هر وخت و په جنګ
ظاهر محمد طیوبی یارا نن خپیم زړه مې ډېر د ناقراره او زه چې شپې لا چېرته لاړ شو د بې ځایه او څنګ دې خوښه ده ظاهره یاره وایا ظاهروي خوښه ستا ده زما خوښه او در سره ځم چې دې وي کم پله مخه لنډه دا د تخته بیته شو روان لنډه دا د تخ بهیته شو روان هغه کلي کې لرلي دوه دوستانو هغه دوو کې د یو نوم غلام حسینو نو دغه بل دوست په نامه سردار حسینو سیب زمان ظاهر روان شو مازیګرو د جلبۍ حجبه لاړو په چکرو د خپل نصیبه خپه ګرځي یچنول کوي چا ورلسو ویلی دینا د خپل نصیبه خپه ګرځي چا خپه کړی چې خپل کور ته نه راځي نه د خپل نصیبه خپه ګرځي د خپل نصیبه خپه ګرځي او که ګرځي نو او سوری د سرې شو دشمن ترې لاندې شنا او د خپل نصیبه خپه ګرځي ایوب پسې ګرځي تازه تازه غمونه متخبهی کی دوارو تیر کړل شپنو واپسی سحر راتلو خوا پچپنو نو واپسی شو هغه زین را روان نو په ګپ شپ باندې راته دوانه دوستان را روانو لګول دوانو ګپونه نو امازو غړی تراغلو د ګلونه د تاج بر ملنګ سره شو خو دمنو دای دوست ما یاد کنا منو نو بیا تر کلی ته شو دواړه را روان رسند چې شخبل کور ته کوم زمان نو دراتلو سره بیا شروع شو جنگو نو را بهر شلو د کوره حق درنګو نو زر محمد کړو هم کور نه را بهرو نو گنبد کلی کی اوالو چکرو نو تیز سرا خوش کله دفترانو او چې ډک سفید سرا لګو خنو او هل تمنزو
صاحب د مازدیګر او بیا خپل کور ته روان شو برابر شدن خدایا او زیر محمد والا بیٹا کی راستنا او سیب زمان کی کور تلار گل د چمنا ندوناستو ورکرا د تر زامنو نو پنامو یو پرویز او بل پرهادو نو ما صحیح نومونه کړل د دواړو یادو نو دغه وخت کې دا دل سو صاحب زمانو ناڅاپي په څو خبره شلو ورانو نو دواړو یو بل ته شروع کړل کنځلې نو ناڅاپي ور باندې داس وشو چلو